Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tir dars ki munga yau so umumiyato bane khabari ukri, tarifuna muwele. Hardware, software. Software so barkha taqsim shwe hardware. Umwele che de safi da desktop hoi. Chishi shi safi ki prate yaga ta icon hoi. Daga lan di da yau bar khonde che de da che gore. Dete sawai deta wai task bar. Task bar be so barkha taqsim shwe da che. Misal dal ta deta start button hoi. These in a search kawalashi of say, a program, your file search case, search kawalashi. These kichagore da data quick lunch way. Your program kazo wadam zer klaskam, data quick lunch will ki. Au da chigore, these the notification area will ki. Au mumi da tolchiri da taskbar pun banyadi. No, razu the start button na shuru kau, chikala start button bane klikuku, mung the start menu klasigi. تاسو د نو مخکې چې کمپیوټر کې شروع کې عملی پروګرامونه باندې کار وکړي باید تاسو د دې وینډوز په کسٹمایزیشن باندې پوه شئ دا په دې معنی چې کچیر تاسو اوس وګورئ دا سٹارټ مینو وړه دا مته غټک ته د کسٹمایزیشن وي خپل په طبیعت باندې اړول ته کسٹمایزیشن ول کیږي د سینه غواړم د سینه غواړم دا شین باید تاسو کمپیوټر کې اول زده کړئ چې دا څنګه تغیر او تبدیل کیږي صحیح ده نو زه چې اول کله کمپیوټر ته راتللم کمپیوټر می د سیو کمپیوټر له کوچا درس ورکول شاګردان پکې نه سو دروازې نه ما کتل هغه کمپیوټر کې چې دی کتا سو پام کړه وینډوز 98 کې یو نوم لیکل لاره نوم بده کمپیوټر کې د سیګر زیدل نو ما ول خدای دا نوم بد زب کل د ته وارد شم مثلا د کمپیوټر کې خپل نوم لیکم دا نوم بده سیګر زی پکې یعنی ډیر غټه خبره ما ته ښکارې دل کنه دا نو زیاتره کسان چې نیو کمپیوټر ترې شي دا سٹارټ مینو چې خلاصي دا ورته د سیو هغه نه خلاص معلومی کې دا چی شی دی دا دا د سمانه ورکی دا چی شی دی دا چی دی نو په دې خاطر غواړم اول د غزین تاسو سره شروع کوم چې دا ټول شین تاسو یې ځکه دغه صفر نه دا سٹارټ مینو چې سٹارټ بٹن باندې تاسو کلیک وکړه دل د سٹارټ مینو مونږ ته خلاصي دا چې ګوري دا ټول پروګرامونه دي ګوري سکرول کیږي ماوس باندې د ته ویل وای خاطر د ماوس بٹن د ته ویل وای چې دا سکرولینګ د پر استعمال کی سکرول اپ سکرول داون لاندې او برزې دا ټول پروګرامونه دي دا پروګرامونه چې دي د الف با په حروف په اساس باندې سورت کړي ترتیب کړي مثلا اول خو ګوره دلته لیکلي ریسنتلی اډډ سافټویر یا پروګرام کله چې یو کمپیوټر کې یو پروګرام نو انسټال کړي دا غنو نه دلته راځي تاسو ګوره دا سافټویر ما دا څومره وخت کې انسټال کړي دا کوئک بوک سافټویر کوئک بوک سیده ما نو انسټال کړي ایکسپاند باندې کلیک نور پروګرامونه مو تحقیق چیرته انسټال کړي نو یعنی کچیر ته یو پروګرام نو انسټال کړي او تاسو ورښ چې دا چیرته دې کم کې څه پیدا کمه نو دلته برازي ریسنتلی اډډ سافټویر ټو دلته راځي دا چې نو انسټال کړي او دا غن روس سلام چې وګوري دلته لیکلي موست یوزډ بعضې داسې پروګرامونه چې زه ډېر استعمالومه مثلا ورډ پروګرام شو ایکسل پروګرام شو بل هغه خپله اټومیټیکلی کمپیوټر یې آیکن دلته راوړي زموږ ستاسو د کار د اسانتیا دپاره مثلا ورډ پروګرام ما ډېر استعمال کړی فوټوشاپ مې لږ مخکې استعمال کړ واټسپ مې استعمال کړ نوټ پیډ مې استعمال کړ دا ګور دلته راغلي دي ته د ښه والا دا دی که چیرې ماته هماغه پروګرام عاجل په کار شي زه نه کوم چې دلته راشم نوم ولیکم یا وی لټوم دلته راځم موسټ یوز ته دلته ګوره ورډ پروګرام شته دی کلیک کوم خلاصېږي راته او دا لاندې چې ګوري دا ټول پروګرامونه دي چې ستا په کمپیوټر کې انسټال شوي دي او دای د الف با د حروف په واسطه باندې کمپیوټر تنظیم کړي ترتیب کړي دي مثلا ما ته یو پروګرام پکار دی ورډ پروګرام صحیح ده ورډ پروګرام په شروع شوی دی په ډبلیو باندې بعضې کسان ورډ پروګرام ته وین ورډ وایي بعضې کسان ورته مایکروسافټ ورډ وایي څوک ورته ورډ وایي یو شی دی فرق نه کوي نو ځکه غواړم چې ورډ پروګرام خلاص کړم او ما دلته پیدا نه کړه څه کوم لازم دي چې دا ای بی سی حروف ته ډبلیو پیدا کوم ڈبلیو ترازم دا وګورئ ڈبلیو تورا سیدلما دلته ورډ پروګرام سرشت دی ایکسل پروګرام پچی شروع شوه دی اول حرف ای دا نو زه باید ای ته لاړ شم دا ګوره ڈی ای ای کې ایکسل پروګرام پروت دی دلته نو دا آسانه لنډه طریقه ده پیدا کول دی پروګرام دا نو دیږي کې ټول پروګرامونه دي چې څومره پروګرامونه انسټال دي دی خو ته دا چې ګوره دا چې ګوره دې د ټایلز وای ټایلز آیکن ته وای تصویران ګوره تاسو وینډوز 7 خو به استعمال کړی کنه د نو مخکې وینډوز 8 وا او دا غنه مخکې وینډوز 7 دا وینډوز 10 چې دا یعنی لسمه وینډوز چې دا د وینډوز 7 او د وینډوز 8 کمبینیشن دا غي دواړه یو ځای کړی او شکل ته ورکړی دی
مخکې دا وینډوز 10 ولې راغله؟ ځکه دې کې چې دی د وینډوز 7 او د وینډوز 8 نه چې ډېر متفاوته سیستمونه دي. کم شان چې هغه دواړو کې هغه دلته راوړي. د مثال په تور باندې ستاسو ته مثال درکوم. زه راځم مای کمپیوټر خلاصوم، مای ډاکومنټ راځم، دلته وګورئ ما سره د وینډوز 10 سٹارټ مینو ده، وینډوز 7 وبخئ، دا وینډوز 7 د تصویر دی که تاسو په یاد دي. هغه سٹارټ بټن باندې به م چکلې کو که داسې سٹارټ مینو راتلله، دا ګورئ په دې شکل ده. مګم که تاسو وینډوز 8 وګورئ هغه کې ټولس ټول آیکنونه وو، ټایلس دې ته ټایلس وایي، دا ګوره آیکنونه وو، هغه کې هغسې مینو نه وه. او وینډوز 10 چې تاسو وګورئ دا دواړه یو ځای کړي، دې ته د سٹارټ مینو شکل ورکړی. ګوره دا د وینډوز 7 په شکل شو، ګوره مینوګانې دي، مینو ده، او دا ټایلس دي دلته راوړي. یعنی هم وینډوز 8 اغستی او هم وینډوز 7 اغستی، وینډوز 8 او 10 ته چې شکل ورکړی، ما شکل دواړه یو ځای کړي دي. نو دا چې دي هم دې ته ټایلس وایي، کنو د مختلف پروګرامونه دا به په دوه برخو تقسیم شوی دی. دلته دا نوم یې ماری نیم کړی دی ورته، یو دا برخه ده، یو دا برخه. دا هم پروګرامونه دي. مثلا دې کې گیمونه دي، که غواړئ ته آنلاین یو گیم پلے کې پکې صحیح شوی، آنلاین یو شی ډاونلوډ کې یو څه وګورئ، دې ځینې دا کار کولی شي. ګورو مایکروسافټ سٹور هم شته، سافټویر ډاونلوډ کې نور شیان دي، ځکې بعضې داسې نور معلومات مثلا د ویدر انفارمیشن دي، فوټو دی پکې، مثلا گیم کې دا شیان دلته شته دي. که چیرې تاته یو شی دلته دی ټایلس کې، دې ځکې شی نه دي په کار، مثلا ماته دغه فوټو آیکن نه دی په کار، په دې رایټ کلک کا، رائٹ کلک چی دے کو دسے اے رائٹ کلک دا چی رائٹ کلک ان پین فرام سٹارٹ مینو یا سٹارٹ بٹن، سٹارٹ بٹن خود راځي خو سٹارٹ مینو ان پین فرام سٹارٹ چی پدے کلک هغه شو دی زینا ختم شو. کچیر یو پروگرام تا دل ته غختل چی رائے وړي، مثلا ز غواړم ووٹ پروگرام دل ته راوړم، زیات ما ته پکاري کی ضرورت دل ته غټ آیکن وسی، پدے باندې کلک وکړه دسی، چی پدے م کلک وکړم دا ووٹ پروگرام باندې رائٹ کلک، رائٹ کلک م چی کلک کدل ته غوري لیکلی دی پین ٹو اسٹارٹ، پہ دے چکلک کی اگر آٹومیٹکلی راضی دل تراغ لے داس کو غیر منظم نے پہ دے کلک کرتا تھا بر دل تراوڑا دیس کو منظم شو صحیح نو دا ددی پہ خاطر بانے چکے چیر تاتی وہ پروگرام ڈیر پکاری گی او پہ پیدا کولو کی تاتا وقت ہی وائخ لائی کنی دل تراوڑا سٹارٹ تک لکھ دا گو رشتہ دے کلک اخبال اخلاسی گی صحیح دا نو دی زینا تکولی شیش دا پینون دا آئیکن نا ٹول ختم کی مثلا دا زمانہ دی پکار دام ان پین کلک ان پین دی زینا لرکا پین رائے وڑا دلتا صحیح شوه په همدې شکل نور دا سٹارټ مینو کولی شي داسې غټ هم کوي، مشکل نشته تر دې پورې وینې دې پورې غټ شوه. یعنی دې ته ریسایزنګ وایي، یعنی چې ته غواړې یو شی سایز غټ کړي هغه ته ریسایزنګ وایي. ام ورټیکلی ام هوریزنټلی، عمودي افقي دواړه ته دا سایز غټولی وړکی کولی شي. په هر صورت بعضې وخت کې که تاسو پام کړی دا سٹارټ مینو چې ده په دې شکل نه دا چې خلاصه کې مکمل صفحه نیولی، بعضې کمپیوټر کې داسې نه شي چې ورخطا شي چې داسې رقم سره شوی دی، هلته یو شی او دلته بل شی، هغه خپل کمپیوټر نه بدلیږي. که چیرې تاسو غواړئ چې دا په هغه شکل شي، رایټ کلک کړئ، دلته ډسپلے ته راځئ، وبخئ پرسنلایز ته راځئ. پرسنلایز ته چې کله راغلی دیز کې موږ سره یو کمانډ په نوم د چی شي سٹارټ، سٹارټ ته چیرې شي اوس وګوره دا سٹارټ مینو فل سکرین نه ده، مکمل صفحه نه ده نیولې. که نه بعض کمپیوټر کې خلک علاقه مند چې دا فل سکرین کې ګورل تلیکلی یو سٹارټ فل سکرین، په دې چې کله کړی وکې دلته زه اوس راځم سٹارټ مینو وګوره چې کله خلاصو مکمل صفحه نیولې، ته دلته کار مار نه شي کولای وګوره ځکه ټوله صفحه نیولې ده داسې حالات. نو کله چې ته سٹارټ مینو غواړې بنده کې بیرته به په دې باندې کلک کړې، چې په دې کلک وکړو سٹارټ مینو څه شوه ختم شو. بعضې کسان علاقه مند دي چې په دې شکل باندې سٹارټ مینو ولري، لکه دا اوس چې دا وګوره فل سکرین اوسي، او بعضې کسان علاقه مند وایي چې نه داسې نه غواړم فل سکرین نه غواړم، دا بندی اوس وګوره لنډ څومره چې تاسو ته سایز ورکړه هماغه اندازه به نښي نور نښي درته. او کېدای شي بعضې داسې کمپیوټر نورې کې تاسو یو بل حالات وګورئ، دا اوس چې دی دا سٹارټ مینو چې موږ ګورو یو ډیسکټاپ ویو دی، ډیسکټاپ په دې معنی چې دا لپ کمپیوټر کې موږ ګورو، یو ټابلیټ خو به تاسو لیدلی که نه، ټابلیټ ویو دی چې په هغه کې تاسو لکه څنګه چې موږ په کمپیوټر کې کار کوو سکرین کې کار نشي کولای، یو آیکن کلک کولای شي خلاصولی شي، یو ځینې بل ځای انتقالولی شي، نور شی نشي کولای. که چیرې غواړئ دا هغه شکل ته بدل شي، دلته وګورئ دغه ځای ته راځئ، دا نوټیفیکیشن ایریا ته دلته چې راغلی دیز کې موږ سره ډېر شیان دي. دا کله چې ستاسو وینډوز اپډیټ وسي دا آپشن راځي، چې وینډوز هم اپډیټ نه وسي دا آپشن نه راځي. دلته ګورئ لیکلي ټابلیټ موډ، په دې چې کله کلک وکړئ ستاسو صفحه شي شو ټابلیټ حالت ته راغی، هیڅ شی دلته کار تاسو نشي کولای، نہ سٹارٹ مینو دی جنہ ختم ہولے شنہ کمبل شگور سٹارٹ مینو دسی نارمل ہم دل تہ پرتا دیسی کی دا سو گورے اے دل تہ پرتا کار نہ شکولے زکہ ٹیبلٹ گونے دے
یو آیکن که غواړی ستاسو په کاری کلک کړئ خلاصیږي ته مثلا ورډ پروګرام کلک مې که خلاص شو مګر سټارټ مینو د هغه ځای نه ختمولی تاسو نشئ ځکه تاسو ټبلیټ ویو اخیستی که غواړئ دا حالت ختم شي بیرته دلته راځئ دغه نوټیفیکیشن ایریا ته چې راغلی دلته ټبلیټ ویو لرې کړه ډیسکټاپ ویو ماته راوړه دا وګوره ټبلیټ ویو څه شو آف شو اوس زه کولی شم مینو خلاصه کړم بنده کړم یو بل فایل درته جوړ کړم یو فولډر جوړ کړم دا عمومي حالات دي صحیح ده بله خبر دا ده وګورئ دلته ما زیاتره پروګرامونه ځان سره دلته راوړي که ستاسو پام یې دلته د سټارټ بټ هغه کې ټاسک بار کې دا په دې خاطر چې ما ته زیاتره پروګرامونه چې ډېر استعمالیږي ضرورت دي هغه مې دلته راوړي د کار اسانتیا دپاره چې زه هغه پروګرام باندې کلک کړم ډایرکټ ما ته خلاص شي یعنی ډېر وخت زما ونه نیسي ډایرکټ خلاص شي نو که چېرې تاسو وغواړئ چې یو پروګرام دلته راوړئ دلته یې څنګه راوړئ دیز ده دا اوس ګوره دلته ما سره ورډ پروګرام شته دی صحیح ده ایکسل شته زه راځم سټارټ بټن د سټارټ بټن چلاغلم دی چې زه ایکسل پروګرام ګورم ایکسل پروګرام دا رشته په دې رایټ کلک کوم چې کله مې رایټ کلک کوم مور ته راځم یو خو پین ټو سټارټ وو چې دلته راوړله یو مور ته چیرې شي دلته وګورئ ان پین فرام ټاسک بار دا آیکن دا کمانډ هغه وخت راځي چې کله تاسو راوړئ دلته که نه یم راوړی هلته راځي پین ټو ټاسک بار اوس چون شته دی ماته وایي که ته غواړې لرې کې په دې کلک دا ګوره څه شو ریزینه ختم شو که بیا دې په کار یې رایټ کلک کړه دلته مور ته راځه مور ته چې راغلی پین ټو ټاسک بار کلک کړه دلته ګوره اټومیټیکلی خپله راغی بیا که زه تاسو اخوا دې خو راوړئ مشکل نشته کلک وکړه آیکن دې خو کش کړه راوړه دلته دلته زه غواړم چې دلته منځ کې اوسي کم پروګرامونه چې ماته ضرورت نه وي مثلا دا ډېر ضرورت نه دی ولې د ماوس خلک دلته پروت دی دا دلته دې اخیر ته راوړه وای نو په دې شکل کولی شي تاسو ام ټاسک بار ته ام سټارټ مینو ته یو پروګرام څه کوي راوړې پینې کوي بلکې چیرې ستاسو یو پروګرام بیخي خوښ نه وي چې دلته اوسي بیخي ستاسو هغه نه دی خوښ ختموي غواړي دې نه بیخي ختم شي مثلا د مثال په تور باندې زلته راځم داسې یو پروګرام چې ما سره بکا به هغه سټاپ ما سره اوسي داسې نه شي چې ریموو یې کوم بیا هغه بیرته راوړلی او نه شمه د مثال په تور باندې زه دغه دا مپ نه دی دا غواړم چې ختم شي دې نه بیخي رایټ کلک کړه رایټ کلک چې کلک وکړه مور ته چې راغلی ګوره دا چون د ونډوز پروګرام دی دا نه شو ریموو کول دلته یو کمانډ راځي په نوم د ان انسټال دا هغه پروګرامونه چې ما انسټال کړي هغه دی نه زه کولی شم ان انسټال کړم د مثال په تور باندې څه شی زه غواړم چې څه شی ان انسټال کړم فوټوشاپ ان انسټال کوم په دې مې رایټ کلک وکړو او تم دا سکه ان انسټال کلک ان انسټال چې د کلک وکړو دا د ګور ماته پروګرام ان فیچر راوړي دلته بعضي وخت کې ډایرکټ ما غزینه ختمي بعضي وخت کې دې نه ختمي ته چې کمپیوټر کې غواړې کم پروګرام ختم کې دلته برازي دا پروګرام ان فیچر چې دی دا چیرته دی دا په کنټرول پنل کې پروت دی د مثال په تور ما فوټوشاپ وختله چې ختم کم زه دلته وګورې ټول پروګرامونه چې ما انسټال کړی نمونه دلته شته دی دیز تر راځي تاسو وګورې اډوبي فوټوشاپ سلفی څه دشته پکې دلته او کني هغه په دې معنی چې لري شوی دی مثلا زه دا غواړم ریموو کوم دا څه وګورې دا غواړم ګورل تر ازم سٹارټ یو بل هغه اخلم ځکه هغه نه شو دا واتس اپ غواړم ریموو کوم په دې مې رایټ کلک وکړو ان انسټال وګورئ په دې مې کلک وکړو ان انسټال باندې ډایرکټ دا راغی واټساپ دلته وګورئ شته دی واټساپ دغه دی په دې کلک کړه ان انسټال ورته ووایه هغه اټومیټک څه کېږي خپله ختمیږي دی چې نه بس ګوره ختم شو صحیح ده یعنی که یو پروګرام ستاسو په کار چې ختمې کوي په دغه طریقه باندې ختمیږي یا داسې نه چې ډایرکټ دی چې نه ختمیږي لکه دا رایټ کلک چې کلک کړي دلته ورته ووایه ان انسټال ان انسټال باندې څه کېږي ډایرکټ ختمیږي هماغه ځینې پروګرام خو بعضې کسان داسې وایي چې استاد زه یا مثلا موز به مې بعضې وخت کې کار نه کوي یا به سپینګر یم نه شم کولی مثلا لاړ شم سټارټ مینو ته دلته پروګرام کې زه یو سافټویر په کار کړم خلاص کړم غواړم یو شارټ کټ کی ورته ورکم چې کیبورډ نه هماغه بټن وو هم هماغه مشخص پروګرام خلاص شي مثلا ورډ پروګرام په چی شروع شوی په ډبلیو باندې غواړم آل کنټرول ډبلیو وو هم ورډ پروګرام خلاص شي ایکسل پروګرام په یخ شروع شوی دی غواړم کیبورډ نه آل کنټرول ای وو هم ایکسل پروګرام خلاص شي دې ته وایي شارټ کټ کی ورکول زه غواړم هر پروګرام ته شارټ کټ کی ورکړم مثلا ایکسل پروګرام ورډ پروګرام دی په دې رایټ کلک کوم رایټ کلک چې کلو کو دلته راشه مور ته چې راغلی دلته ګوره یو کمانډ لیکلې دی اوپن فایل لوکیشن اوپن فایل لوکیشن باندې چې کلک کلک وکړو دا ورډ پروګرام اصلي ځای ماته ښیي چې دا په کوم ځای کې پروت دی صحیح شو سی ڈرائیو کې وګورئ تاسو سی ڈرائیو کې پروګرام ډیټا کې مایکروسافټ کې ونډوز کې سٹارټ مینو پروګرام دی په دې باندې رائټ کلک کړئ رائټ کلک هم چې کلو کو پراپرټیز ته برشي پراپرټیز ته چې راغی داسې یو صفحه خلاصیږي بل مونږ ته
دلته چکل راغله ګوري دلته به شارټکټ کی بخت بخش ترشی شارټکټ ټاپ ته برشی اوس شارټکټ کی لری دا نن هیڅ شي هم نشته نو زه څه کوم یو شارټکټ کی ورته ورکوم څه شارټکټ کی ورته ورکې ضرورت هم چی آل کنټرول ډبلیو زه هم چې کله آل کنټرول ډبلیو کی بورډ نه کلک ماټ ماته به اتوماتیکلی ورډ پروګرام خلاصیږي اپلای صحیح شو کنټینیو اوکے باندې کلک نو ستاسو وګورئ زه چې کله ورډ پروګرام ماته په کاري ضرورت نشته چې دې باندې کلک کړم یا سټارټ مینو ته لاړ شم دیزی نه فقط کیبورډ نه آل کنټرول ډبلیو کلک کوم اتوماتیکلی ورډ پروګرام څه کیږي ماته خلاصیږي نو که چیرې ته یو ځای کې مثلا امتحان ورکې یا یو چیرته ستا انټرویو که چیرې ته په ځای دې چې لاړ شي سټارټ مینو تا ته ورډ پروګرام خلاص کړه سټارټ مینو ته راځي یا مثلا دزی کې دا لټی ډېر وخت نیسي شارټکټ کې ورته ورکړه آل کنټرول ډبلیو په هماغه کې خلاص کړه نو هم مسلکی معلومیږي ورته هم هغه د بل کارمند نه ستا هغه هغه زیاتیږي ارزښت زیاتیږي ورسره چې دا مسلکی په کمپیوټر باندې پوهیږي په همدې شکل هر پروګرام چې تاسو وغواړئ هغه ته تاسو شارټکټ ورکولی شي صحیح شوه یعنې تاسو دا وکته چې دغه ټول پروګرامونه چې پراته دي دا څه رقم راځي دلته څه رقم ریموو کیږي ولې پراته دي په څه شکل پراته دي دا ټایلس چې دلته دي دا څه دپاره استعمالیږي که چیرې زه وغواړم یو ټایلس دي ځینه ختم کوم څنګه ختمیږي دا سټارټ مینو که وغواړم د داسې سایز غټ کمه یا مکمل فل سکرین کوم دی ټول باندې مونږ بحث وکړو خبرې مو کړی صحیح ده پاتې شو بل دلته راځو دا آیکنونه چې ګورئ دلته اول مونږ سره پاور بټن آپشن دی پاور خو تاسو ته معلومات شي برق ته ویل کیږي که نه چې په دې کلک کې دی کې تقریبا درې آپشنې دي یو دی ریسټارټ یو شټ ډاون یو سلیپ دی بعضې وخت کې دا آپشنې زیاتیږي کمیږي ګوره ریسټارټ خو تاسو ته معلومات شته بعضې وخت کې ستاسو یو پروګرام خلاص کړی یا کمپیوټر هم صحیح کار نه کوي او یا بعضې سافټویر انسټالوي هغه تاسو ته وایي کمپیوټر ریسټارټ کوي نو که غواړی چې ریسټارټ کوي یعنی ریسټارټ دوباره ریسټارټ بندې که بیرته چلان کماته ریسټارټ دې سره کمپیوټر ریفرش کیږي تیزیږي نو په دې باندې به تاسو کلک وکړئ زه دا کار نه کوم ځکه که ریسټارټ مې کړه کمپیوټر ریکارډ چې ما ریکارډ حالت چې دی هغه ختمیږي ډلیټ کیږي بل شټ ډاون خو تاسو ته معلومات شته چې کله ستاسو دفتر کې کار ختم شو غواړي کمپیوټر بند کړئ بعضې کسان راځي دی بټن باندې دلته کلک کوي په چکی ده دا غلط طریقه ده دا کمپیوټر سوځي تخت خرابوي د کمپیوټر نو د شټ ډاون باندې به کلک وکړي کمپیوټر په نورمال شکل باندې کم سافټویر کم شیان چې ضروري دی هغه بندوي او هغه نه بعد ستا کمپیوټر هغه کوي دته که چیرې یو پروګرام خلاص تا ته میسج درکوي دا پروګرام خلاص دی کې ډیټا دا بند سیف کوي نه سیف کوي نو شټ ډاون هغه اساسي طریقه اصولي طریقه د کمپیوټر د بندولو ده خو چې کله د کمپیوټر بند کړه بیا چلانه بیا په دې بټن نه کار اخلي صحیح ده بل سلیپ دی سلیپ دی د پر استعمالیږي چې زه مثلا دلته ناستې م کمپیوټر ته کار کوم یو شل د خود لپاره د یو عاجل کار ته پیدا شو نیم ساعت یا شل دقیقې یو ساعت لپاره نو دلته چې دي بعضې پروګرامونه ما خلاص کړي دي کمپیوټر کې نو اوس که زه دا بندوم مکمل پروګرامونه بندوم که نه یو سیف کوم او کمپیوټر بیا شټ ډاون کوم بیا زما هغه څکه وخت نیسي زه څه کوم کمپیوټر ته وایم کمپیوټر زما سلیپ کا سلیپ خوب حالات ته ویل کیږي چې انسان مړ نه وي یعنی او بس حرکات نه کوي خوب حالات کې که نه نیمه ژوندی نو کمپیوټر سلیپ کوي دته پروګرامونه د هماغه حالات کې پاتې ټول کمپیوټر د جوړ تیاری بند نه خو برق کم مصرفوي بیا هر لحظه چې ترې شي بیرته دا پاور بټن کلک کی کمپیوټر یا انټر وهي یا سپیس وهي بیرته خپل کمپیوټر چلانی ګرته یعنی سړی چې ودی والا کج ش پاس اما د خپاسي نور حرکت نه کی چې خپل تی بغه کی هغه کار ته مده کی نو سلیپ دغه دی یو مون سره چې شو سلیپ شو شټ ډاون شو او ریسټارټ شو د دې کی بازي نور بټن هم راځي مثلا شټ اپډیټ ان شټ ډاون راځي بعضې وخت کې اپډیټ ان ریسټارټ راځي دا څه وخت راځي کېدای شي ستاسو کمپیوټر کې کله کله راشي چې کله تاسو خپل کمپیوټر کې ونډوز وکئ او هغه ونډوز د انټرنیټ د طریق نه اپډیټ کوي دلته دوه آپشن اضافه کیږي اپډیټ ان شټ ډاون صحیح ده او اپډیټ ان ریسټارټ یعنی زما ونډوز اپډیټ کا هغه نه بعد شټ ډاون کا او یا زما ونډوز اپډیټ کا هغه نه بعد ریسټارټ کا ماته صحیح شو نه کوم فایل نه چې راغلی هغه اول اپډیټ کړه زما کمپیوټر ته ډاونلوډ کړه انسټال کړه هغه نه بعد اپډیټ کړه بل یو بل آپشن دی چې نشته هغه دلته په نوم د هایبرنیټ یادیږي ونډوز 7 کې ونډوز 8 کې شته هایبرنیټ آپشن موږ سره کنټرول پنل کې دی بیا تاسو ته ځخیمه د شټ ډاون او هایبرنیټ په منځ کې فرق څه شی دی شټ ډاون هم کمپیوټر بندوي هایبرنیټ هم بندوي ما مثلا یو پروژه باندې کار شروع کړی دی کمپیوټر کې عاجل ریسپ څنګه وو چې زر ځان راورسوه مهم موضوع ده زو بیرون ته ځو مثلا د مثال په تور باندې
بل ولایت ته ځي چیرته سفر لري کېدای شي دوه ورځې کېدای نه شي. اوس که چیرته دا یو فایل بندی نو دا ډېر وخت نیسي کېدای شي لس دقیقې وخت ونیسي او هلته یو دقیقې ته غوښت دی. نو زه څه کوم کمپیوټر هایبرنیټ کوم. کله چې تاسو په هایبرنیټ باندې کلیک وکړو کمپیوټر مکمل بندیږي ستاسو لکه شټډاون غوندې. خو تفاوت د شټډاون سره دا ده چې ستاسو یو پروګرام نه بندیږي. په کوم ځای کې چې کارم بند کړی او چې کله کمپیوټر چلان کې هماغه ځینې بیرته شروع کیږي یو سافټویر یو پروګرام هیڅ نه بندیږي ستاسو. صحیح ده؟ نه سلیپ خدا دې کمپیوټر نه شټډاون کیږي. هغه چې مکمل شټډاون کیږي برق نه خوري لکه بند غوندې دی. خدای دې کړي چې شپږ میاشتې بعد هم تری شي کمپیوټر چلان کې هماغه ځای کې چې تا پروګرامونه بند کړي وو هماغه حالت کې بیرته خلاصیږي درته. او سلیپ چې دی اخو چې دی موقت پنځه درې څلور دقو د پاره داسې حالت کې موږ استفاده کوو ترې نه. صحیح ده؟ هغه و هغه بره دی دلته دی دا راځي دیز کې استو هغه. صحیح ده؟ کله چې یوزر هغه کوو هغه ته راځو. اوس موږ پاور بټن کې استو. صحیح ده؟ بل سیټنګ دی. سیټنګ دا که تاسو غواړی چې مکمل د خپل کمپیوټر تنظیماتو کې هغه دې ځینه کیږي دا ډېر بحث غواړي ډېر غټه خبره ده. نو دې باندې به وروسته په تفصیل سره خبرې کوو چون اوس شروع ده نه کیږي چې ډایرکټ تاسو ته هغه کمپیوټر هغه اصلي موضوع ته داخل شم. صحیح ده؟ ورپسې پکچر ده که چېرې ته غواړې مای پکچر ستا په کمپیوټر کې ګورم مای کمپیوټر ته چې زرای شم د سپی سي ته هلته موږ سره فولډر دی مای پکچر که غواړې داسې خلاص کړي ډایرکټ راځه دلته پکچر باندې کلک کړه ډایرکټ تا ته څه کیږي خلاصیږي دا دی کوم تصویر در سره یا بل شي. بل ما سره مای ډاکومنټ هم شته دلته که ستاسو پام کړي دلته وګورئ مای کمپیوټر چې خلاص کړم سو دلته یو کمانډ په نوم د مای ډاکومنټ کله چې ته یو فایل سیف کړې خصوصا آفس پروګرامونه یو شی دی ولیکو ورډ ایکسل کې هغه چې سیف کړې اټومیټیکلی مای ډاکومنټ کې سیف کیږي. چیرته سیف کیږي؟ مای ډاکومنټ کې. نو تاته یو فایل په کار دی ضروري دی راځه سٹارټ تا مای ډاکومنټ کې سیف کړه په دې باندې کلیک وکړه ډاکومنټ ډایرکټ تاسو کې کیږي خلاصیږي دې کې دا ګور مای ډاکومنټ خلاص شو. نو دا د پدې هغه نه وروسته چې دی موږ سره یوزر آپشن دی کوم یوزر چې ما خلاص کړی فعلاً دا هغه نوم دلته راځي. ما چې کوم یوزر خلاص کړی هغه ته لاګن شوی یم داخل شوی یم هغه نوم محمد اسلام صاحب زاده دی دا یوزر. صحیح ده؟ ما ته وایي تا سره یو بل یوزر مشته په نوم د اډمنسټریټر فعلاً دا فعال دی. که چیرې ستا کمپیوټر کې همدا یو یوزر وي دلته بل نوم نه راځي دا ګوره دا یوزر دی. یوزر چاته ویل کیږي سوچ کمپیوټر استعمالوي زیاتره وخت کې تاسو پام کړئ کور کې مثلا یو ستاسو یا ورور هم دی کمپیوټر مشترک استعمالوي هغه ته داسې یوزر ورکوي چې هغه نور پروګرامونو کې ګوتې نشي والی فقط مشخص یو څو فایلونه خلاصولی شي کار کولی شي ډی ډرایو سی ډرایو دا شیان پرې بندی چې دې کې کار ونه کړي او ستا یوزر کې چې ټول صلاحیت لري هر څه کولی شي. نو داسې حالاتو کې به موږ مختلف یوزر استعمالو یا مثلا د کورسونو ته چې تاسو د پانتنو کې اډمنسټریټر یوزر مې یو ساده سټوډنټ په نوم باندې بل یوزر مې اډمنسټریټر پاسورډ لري او ساده یوزر چې دی پاسورډ نه لري هغه که هر څوک داخله دی شي خو پروګرام ریموف کولی نه شي نور شیان کې ګوتې نه شي والی نو هغه دې دپاره موږ استعمالو یوزر. نو اوس ما سره چې دی یو محمد اسلام یوزر دی فعلاً لاګن یم ما ته وایي که چیرې غواړې ډایرکټ دا یوزر په همدې حالت پاتې شي او لاړ شي اډمنسټریټر خلاص کې په دې بټن هغه یوزر باندې کلک کړي بل باندې په دې زه کلک کړم دا همداسې خپل حالات کې پاتې کیږي کوم پروګرامونه ما خلاص کړي نور شیان هېڅ نه بندیږي هغه یوزر ماته خلاصیږي. او که چیرې وایي چې نه دا یوزر دې مکمل بند شي دا محمد اسلام صاحب زاده که پروګرام پکې خلاصي کوم بل شی خلاصي دې ته بیا ساين اوټ وایي لکه فیسبوک چې تاسو استعمالوي فیسبوک ته یو ساين ان دی یا لاګ آف یا ساين اوټ دی کنه دواړه شي دي. ساين اوټ په دې معنی چې ته مکمل دې پروګرام نه دې برنامه نه وځي هر څه ختم شو. نو دا دې لپاره استعمالیږي لاګ څه کار کوي لاګ دې لپاره استعمالیږي چې وروره زه چا زنګ ووهو یا څه آوا نارې کړې زه بیرون ته وځم ما سره مثلا قاري صاحب ماز ناست یا قاري صاحب خالد ناست دي باندې اعتماد نه لرم کمپیوټر کې ګوتې ونه وهي کمپیوټر لاکه ډایرکټ پاسورډ غواړي درنه کمپیوټر بند شو. صحیح ده؟ زلا شکا د خلاص کبیر ته چې راغلی پاسورډ ته ورکړه کمپیوټر ته دې چی شي ستا پاسورډ دی خپل خلاصیږي بیرته یعنې لاک دې دپاره موقت وخت لپاره دا بندی خو پروګرامونه دې نه بندیږي. صحیح ده؟ لګاف څه دپاره استعمالیږي یا لګاف یا ساین آؤٹ دواړه یو شی دی. ونډوز سیون کې او ونډوز ایټ کې ونډوز سیون کې لګاف دی ونډوز ٹین کې چې دی ساین آؤٹ دی. ساین آؤٹ په دې معنی د یوزر نه مکمل وځه بل یوزر غواړم خلاص کړم څه پروګرامونه چې خلاصي او لاک دی معنی چې دا یوزر موقت وخت لپاره بند کړه زه بیرون ته ځم بیرته راځم څوک به ګوتې ونه وهي او که بل یوزر باندې کلک په دې معنی چې دا یوزر دې هم خلاصي بل یوزر هم خلاصوم زه هغه کې لږ زره کار دغه خلاصوم بیا بیرته دلته راځم. دې کې سوال نشته. بل موږ سره چینج اکاونټ سیټنګ دی
اکاؤنٹ تھرو سمون گنه دلستل چې څنګه یوزر جوړیږي. یوزر یو جدا هغه د برخه ده چې دغه سیټنګ کې موږ سره شته، د کنټرول پنل کې مشته، سیټنګ کې مشته. یو یوزر څنګه جوړیږي، هغه تاکس څنګه ورکول کیږي، نوم پاسورډ څنګه چینج کیږي، په هغه باندې به وروسته خبرې کوو. صحیح ده، که چیرې غواړئ ته د یوزر اکاؤنٹ سیټنګ چینج کړي، په دې کلک کړئ، تغیر تبدیلی کړي، دا د موږ ته د اکاؤنٹ مربوطه ټول خبرې را خلاصیږي. دلته عکس یې بدلای، مثلا ایمیل یې بدلای، نور معلومات. صحیح ده، سائن ان آپشن ټول دلته شته، دې باندې به وروسته خبرې کول. خیر سره، صحیح شوه. کله چې تاسو کوشش کوم چې زیات دا خبرې نن ورسېږي، ټول دغه د صفحې په باره کې اوسي عمومیت. کله چې تاسو نوی کمپیوټر کې ونډوز کوئ، دغه مای کمپیوټر نه دی، دس پی سي چې دی دا دلته نه وي. ګور دا ما ډیلیټ کړ په دې شکل، دلته هیڅ نه وي. دلته دا شی که پام کړئ، دغه نیټورک هم نه وي، فقط چې شی ریسایکل بینی، کنټرول پنل هم نه وي. دا مې ډیلیټ کړ په دغه شکل، په دغه حالت کې کمپیوټر خلاصیږي. دا خو نور پروګرامونه دي چې ما انسټال کړي دلته. نو که چیرې ته غواړې چې هغه ایکنونه راوړې، ځکه هغه مای کمپیوټر ډیر مهم دی. هر وخت چې زه وغواړم کمپیوټر ته لاړ شم، صحیح ده، شارټکټ کې لرم، وینډو بټن ایچ کلک، مای کمپیوټر ماته ډایرکټ خلاصیږي. داسې صحیح ده، مای کمپیوټر خلاص کړه ته، خو زه وایم چې نه، هغه ایکن دلته اوسي چې هغه ځینې خلاص کړم. دې دپاره رایټ کلک کوي، رایټ کلک هم چې وکړو، دلته وګورو موږ سره یو کمانډ په نوم چی ډسپلے سیټنګ بخنې سره ډسپلے نه وبخې، رایټ کلک پرسنلایز ده، پرسنلایز ته براشي. صحیح ده، چیرته رایټ کلک ډیسکټاپ باندې پرسنلایز. دلته چې راغلی هلته یو کمانډ په نوم د چی تیمز، بس ځان ته دیمز مو یو ته. صحیح ده، په دې به کلک وکړو. دا دې باندې چې کلک وکړو، دلته وګورئ یو کمانډ په نوم د ډیسکټاپ آیکن سیټنګس، په دې به کلک وکړئ. چې په دې هم کلک وکړو، دلته وګورئ یو صفحه موږ سره خلاصیږي، یو بله ونډو ده. د چی شي آیکن غواړي ډیسکټاپ باندې راشي، ضرورت مای کمپیوټر آیکن دی رہیشی، نیٹورک آئیکن دم رہیشی، کنٹرول پنل دم رہیشی، ریسائکل بن دل رے کترینا اپلائی اوکے چکل پدے کلک کرا شلتا ہوگا مائی کمپیوٹر نیٹورک کنٹرول پنل شتا ریسائکل بن سشو ختم شو بیر تا دے پکاری بیارا سر پرسنلائز تا چراغ لے بیارا شدلتا تیم سلتا چراغ لے ورطا ورورا ڈسٹاپ چینج ڈسٹاپ آئیکن تراشا ورطا ماتا اغراوڑا ریسائکل بن نلتا ضروری دے بعضې کسان داسې شوقیانې که پام دې کړی دا آیکن بدلوي مای کمپیوټر دا آیکن چې دا بدلی دی په ځای بل شی راوړي رایټ کلک پرسنلایز ته چې راغلی تیمز ته چې راغلی دلته چینج ډسپلے ډسکټاپ آیکن سیټنګ ته چې راغلی مثلا کوم آیکن غواړې بدل کې زه غواړم دس پی سي دا د مای کمپیوټر دلته کې یو کمانډ په نوم دو چینج آیکن دې باندې کلک وکړه چې سره کوم آیکن ستا په کاري دی ځینې اغستلی شي مثلا زه چلی پای کنه طور کوم مثال په طور باندې اوکے اپلای او اوکے کلک ودل چې راغی چلی پای کنه راغی بیرته غواړی خپل حالت ته راوړی پرسنلایز ته راځه بیا هغه نه وروسته تیمز ته راځه ډسکټاپ آیکن سیټنګ ته راشه په همدې آیکن کلک وکړه ورته ریسټور ډیفالټ ډیفالټ مانا پخوانی حالت ته راوړه هغه نه وروسته اپلای او اوکے کلک نو سٹارٹ مینو مربوطہ سمر خبر شی پری بان منگا بحث وکم صحیح ردی کی کوم سوال نہ لری صحیح شو ڈسٹرب کی پریم خبر یو کڑے چ آئیکن سنگ راول کی سنگ لری کی کچیر گل تو گل تو سوگر من سره دا حاضری سسٹم یو سافٹ ویئر دی چکل ز یو پروگرام انسٹال او ما اخر کی معنی یو آپشن پختنه کی غواړی د پروگرام شارٹ کٹ ڈسٹرب ته تراولم کیست انتخاب کول تخپل راضی تو مثال په تور کدا ما نو انتخاب کړی دا نه او تا ته څوک وایي چې وروره دغه د حاضري سیستم نه دی د دې یو آیکن دغلته راوړه دی نور پروګرامونه غوندې یو خدای چې دلته راځي بل دا چې سټارټ مینو ته دلته راتلله بل زه غواړم دې سه ډسټاپ ترې شي ډېر اسانه طریقه مثلا کوم پروګرام زموږ په کار دی اټینډنس سیستم زموږ په کار دی کنه دلته څوک وایي اټینډنس مینجمنت سیستم دا دی ای کې دی دې باندې چې کلک وکړه دغه دی د سیم کولای شي رایټ کلک وکړي صحیح شوه یا دلته زیاتره وختي کنه همداسې کلک وکړه دې باندې کلک چې دې وکړو اے داسې دا آیکن انتقال کړه سټاپ ته دا دې دلته راغی راغی که رانغی بیرته ما خپل ځای ته راغی دا سوګور نو په دې شکل تاسو کولی شئ ډسکټاپ ته د یو پروګرام آیکن راوړي چې هر وخت تاسو ته پکارې که هغه د ورډ پروګرام وي که د بل پروګرام وي فرق نه کوي مثلا ورډ پروګرام مې واخیستې دا د ورډ پروګرام راغی په دې کلک کړه خلاصیږي موږ ته نو په دې شکل تاسو یو آیکن دیز ته راوړلی شئ او د دې نه یې بیرته ختمولی شئ نو ځکه چیرې یو شی سافټویر ډیلیټ کوم یو فایل ډیلیټ کوم ګورئ رایټ کلک چې کوم دې باندې زه ډیلیټ ټو همدا
دا چیر تزی مستقیم ریسائکل بین تزی ریسائکل بین ا کورو کی تا صبح کڑے ہوتا کو کہ باز ہوتا سو پکے یا گن منا کی چی پچھے ہوتا سو تو او کساب دان ہے اگے کی چی او بیا یو دسی چھو دا وخل بیخی اگہ تا پولیس اختہ تے ولے گا کوٹ سنگی تے ایسا ال تے انتقال ہے سیدا نو اگہ تا بیا شف ڈیلیٹ ہوئی شف ڈیلیٹ دی تول کی چی بیخی نہ پیدا کی اس دا پیدا کی دا ما ڈیلیٹ کو کول شم بیر تیرا مخبل حالت تا تے سائیکل بن ڈبل کلک کوم داخلہ سوما گور دا سافٹ ویئر مانا اشتباہ ڈیلیٹ شو دائی کنے پدی رائٹ کلک کا ریسٹور ہوتا ہوا ہے ریسٹور دا کم زینہ چی ڈیلیٹ کڑے اما کل تا بیر تے انتقال ہے ادھر تا صحیح دا کب دا مثال پر طور بانے زو رازم مائی ڈاکومنٹ تا دی زین دا دو تصویران چی دی دا یو تصویر دا مواغست ڈیلیٹ میں کدی زینہ صحیح شوا دا ونڈوز ایٹ پنم بانے دا میں دی زینہ ڈیلیٹ کو صحیح دا او اور سرا دغ آئیکن میں دیجیے نا ڈیلیٹ کو کور دو آئیکن دو فائل متفاوت ذہین نما ڈیلیٹ کر دا خدا دوار دل تر آگلی دی کچیر سدا بیر تر رائٹ کلک کم ریسٹور کما دوارا مغا خپل خپل ذہین یو بائی ڈسٹاپ تر ایشی او بل مائی ڈاکومنٹ تر ایشی دا گور ڈسٹاپ تر آگلے او بل تچ بلو گو رہی مائی ڈاکومنٹ تر آگلے ونڈوز ایٹ پنام صحیح شوا او کچیر تو ایشی بیخی نا بار بار وہ لے گا دی کانٹینٹل نے بیخی انتقال کو بل جستا بیا بس شفٹ نہیں سی اور سر گور شفٹ میں نہیں بولے دے گور پتی کلک کا چکلک دوں کو فائل بند کلک کو شفٹ ہونی سا کی بورڈ نہ ڈیلیٹ ہوا ہاں انٹر کلک کرنا تو قصہ ختم ہو بیا نور نہ ریسائکل بن کشتا اور نہ بھی تو ریکور کی ڈیر کم سافٹ ویئر ریکوری پیدا شکا ریکور کی بیا صحیح دے نا ختم ہو اس مکمل نو یہ خبر خدا وا بل خبر دادا کچھ رشتہ سو پام کڑے زچی یو فائل ڈیلیٹ کوما ډیر مهمه خبره ده زه چې کله یو فایل ډیلیټ کوم مثال په تور باندې دلته زه لازم یو دغه دلته یو فایل راوړم دغه آیکن ډیلیټ کوم مای ډاکومنټ کې ما سره دغه تصویر دی دا مې کاپی کو دلته ډیسکټاپ ته مې پیسټ مې کو کنټرول سی هغه ځینې واغسته کاپی دلته کنټرول وی پیسټ مې کو دلته دای شارټ کټ کړه اوس دا چې زه ډیلیټ کوم تاسو ګورئ رائټ کلک مې کړئ چې مې ډیلیټ کو مستقیم ڈیلیٹ شو کدے شی باز وقت کے اشتباہ ہم مانے یو فائل ڈیلیٹ شی باید کمپیوٹر مانے پختن ہوگی چرور دا فائل تا ڈیلیٹ کا دا واقعا تو غواڑے ڈیلیٹ کی کنا زکہ کدے شی اشتباہ مانے چھے ڈیلیٹ شی نو اس پختن ہو نکڑا کتا غواڑے شی پختن در نہ ہوگی دا موضوع ریسائکل بن مربوط کی کنا نو پدی برائٹ کلک کی لارڈ بشی پراپرٹیز تا چراغ لے دل تا گورا مانے پختن کڑے دا جی مان دل تا کمانڈ ڈسپلے ڈیلیٹ کنفرمیشن ڈائلاگ آئے تو غواڑے تا تو دا ڈیلیٹ چکل تو فائل ڈیلیٹ کے دغه کنفرمیشن ڈائلاگ باکس یا ڈائلاگ دا خلاص کما چت غواڑے دا ڈیلیٹ کے کنا ورتم بالکل دا ډیره مهمه خبر دا کار بت کی اپلائی او اوکے میں کلک کو اس گور دا فائل ما بیت ریسٹور کدل تر اخلم رائٹ کلک میں ریسٹور میں کس زکه چبل فائل را سر نشته دلتا اوس چیز دا ڈیلیٹ کوم رائٹ کلک کوم ڈیلیٹ باندې کلک کوم مان پختنه کی ار یو شور یو وانٹ ٹو موو دس فائل ٹو ریسائکل بن آئے تو مطمئن ہے دا فائل غواڑے ڈیلیٹ کی ریسائکل بن تے ولے گی کاغذ شف ڈیلیٹ ہوں اسے گورے شف ڈیلیٹ ہو کما شف ڈیلیٹ کہوں میں بیا مانا پختن گئی مخ کی پختن نہ کہوں دا ڈیرے مہم موضوع اچھی تاسو دا سیٹنگ آن کئی تر سوچی او فائل تندس نش سا ہون ڈیلیٹ چی درنا آگا نہ بات چھو مطمئن ہوئی او تے او رو دا فائل سنا خوالم سما کمپیوٹر کی اسی دا ڈیلیٹ کر دیجی نسشو ختم شو فائل دیجی صحیح شو دا ریکارڈ ڈیز کی بس کوما زکہ چھی دا ویڈیو لینس زیاتی کی بیا باز کسان چھی دا یوٹیوب کی گوری خستہ کی دا ویڈیو چھی سائز زیاد سے خستہ کی اور سر صحیح دا اور بس بل ریکارڈ کو بیا